السلام علیکم. تقسیم دار صاحب خلطہ سروغوخت دی اور مختلف ملکانہ انم دی کہ انٹرویو نے علم جان جی ملک موکل تا سمرا تو وے جی عوام تسم سی پی دے دی خلکم سل رغوخت دی سوائے واڑی سوشل میڈیا باندې دا جبر خان دا خمون دا چکم دے دے پر رغوس بسم اللہ الرحمن الرحیم دا مشرہ ناغ مشرہ من رغوس دی خپل تحصیل د خپل علاقې چې دا انفلو شل ملکان دی د دې په خپل علاقې په خپل کې دی علاقې پورا سری خلک مانی خلک په خبر را پاسې مو کې نیم لغه شان مجان صاحبان دی تاسو په تل زمو خلک مزبی دی حسره دا مجان او المو صاحبان اور ډیرمن نو موږ دا علاقې مشران رغوس دی لغه شان علماء صاحبان رغوس دی دې د پاره چې لکه څنګه چې دا ګورنر انسټرکشن دی زموږ د ډیسټریکټ اډمنستریشن انسټرکشن چې به دا خلک تاسو اویر کوي نو دوی ته خو موږ مختلف ذرایع باندې موږ پوه کړه لاؤډ سپیکر او جماعت په جماعت هم لاؤډ سپیکر کې ملان وکړه بازارونو کې دکان په دکانو ګرځېدو په خپل چې کوم دی کول علاقو کې ګرځېدلي وو مالکانو سره ملي شو خو دا موږ چې کوم دی نو د زړی سفر حل چې دا لاړ شو په کلي کې چې کوم دی خاص کار کول بچو ته په گاوند کې ورور بیتا دا میسج ورسې چې بې داسې وبا او داسې بیمار راوته دا چې دا غیبل حل نشته حل ادا دي چې غیو بل سمره فاصله کې 15 ورځې پوره او چا سلاس نه ملاوي بس دا غی غټ علاج دي چې څوک چا سره ملاويږي دا مشران دا علما صاحبان موږ دوی لپاره تکلیف ورکړي چې راشه مو دې ته کوم دي خبرې وسه شریک کړو هغه خبرې کوم دا زمنګ د صوبای حکومت دي زمنګ د ډي سي اف دي او کوم چې احتیاطي تدابیر دي د کوم کورونا وایرس د بیماری چې دا ودینه چې کوم دي احتیاطي تدابیر لپاره چې بې دینه موږ څنګه ځان بچو او د علاج څه دي نور علاج نشته علاج دا دی چې به یو بل نه فاصله کیږي سمره وخت پورې کم سم دوه هفته پورې دغه وارث دا مشران موږ راغوستي مجان صاحبان اوس به دغه شروع کیږي نوز به دغه شروع کیږي نوز به کوم دی نو هغه به مولیان صاحبانو په خپل باندې شروع کیږي ای سی ایف کې دي چې ډي سی ایف مرشي مانه نو خبر شو